ننګرهار ولایت مرستیال تمیم معرف مومند د کرنې او کلیو پراختیا معینانو په ملتیا کامی او شینوار ولسوالیو کې د 10 میلیونو افغانیو په لګښت د اوبو دوه کانالونه ګټې اخیستنې ته وسپارل او د 13 نور کانالونو جوړولو چارې پیل کړې. د کانالونو ګټې اخیستنې او بنسټ ایښودلو په مراسمو کې د ننګرهار ولایت مرستیال تمیم معرف مومند ویل چې کامه د کرنې لپاره ډېرې ځمکې لري او د دغه کانالونو په جوړېدو سره به په دې ولسوالۍ کې کرنیز سکتور لا پراختیا پیدا کړي. نوموړي ویل د یادې اوسېدونکو ته سپارښتنه وکړه چې د کانالونو ساتنه وکړي او په ښه ډول ترې ګټه پورته کړي. ځانګړې مننه د ولسونو په نمایندګۍ ترې کوو چې دلته توجه یې زیاته کړې ده. بېله شکه کامه یو له هغو ولسوالیو څخه ده چې زراعتي ولسوالي ده او د کښت کبله د هر څه هر نگانه زمینه ورته مساعد ده. نو دغه پروژې چې موین صاحب ورته اشاره وکړله لس پروژې په کامی ولسوالۍ کې پلي کېږي چې مقدار به یې په حدود 950 میلیونه افغانۍ وي چې لس پروژې دي. د کانال پروژې دي، دا د زراعت د پراختیا لپاره، دا د اوبو د تنظیم لپاره او د ولسونو څخه د سهولتونو رامنځته کولو لپاره پراختیایي پروژې دي. د ولسونو څخه مو هیله او غوښتنه دا ده چې د دې سالم ساتنه، د دې نظارت او د دې مراقبت د دوی مسؤلیت دی، د دوی مکلفیت ګڼو. د دوی څخه باید په سالم شکل باندې استفاده وشي او ساتنه وشي. د کرنې وزارت مین حشمت الله غفوري ویل چې په کامی او شینوار ولسوالیو کې د 100 میلیون افغانیو په لګښت 40 کانالونه جوړیږي چې دوی په کامی ولسوالۍ کې عملاً ګټې اخیستنې ته وړاندې شول او همدارس په دې ولسوالۍ کې د اتو او د شینوارو شپږ ولسوالیو کې د 10 نورو کانالونو د جوړولو چارې پایل شوې. نوموړي ویل چې د کامی ولسوالۍ 10 کانالونو مجموعي بودیجه 50 میلیونه 690,314 افغانۍ ده چې د ټولو کانالونو اوږدوالی 40 کیلومتره او 600 متره دی چې په یو کال کې به چارې بشپړې شي. کانال کار ساختماني چارې تکمیل شوې دي. نن هم افتتاح کړل دا پروژه د 2.2 کیلومترو په طول دا کانال تکمیل شوی ده. 250 هکتار ځمکه به له دنه ګټه اخلي او په 9.3 میلیونو افغانیو باندې لګښت راغلی. دې کانال تر څنګ نن په مجموع کې 2 کانالونه تکمیل شوي دي او د 13 پروژو د تهداب ډبره ایښودل کیږي چې په مجموع کې 40 پروژې کیږي او د 40 پروژو بودیجه 100 میلیونه افغانیو ته رسیږي. په دې 13 نوي پروژو کې 10 پروژې د شینوارو د قومونو شپږو ولسوالیو ته چې تازه له جنګ و جګړو بدبختۍ نه خلاص شوي دي، د جلال اباد رئیس جمهور د خاصې پاملرنې او توجه نه وروسته دا پروژې منظورې شولې او د قراردادونه وسول، کارونه پیل شولې. نو زه ټول د کامې او د ننګرهار ولسونو ته دې پروژو د کار دي تکمیلېدو او د نوي پروژو د کار دي شروع کېدو مبارکي وایم. د کامې ولسوال شریف الله فضلي د ننګرهار ولایت رهبري او کرنې او ریاست مسؤلینو مننه وکړه چې په دې ولسوالۍ کې د کرنې سکتور ودې په موخه کانالونه جوړ کړل. بیا هم نن د خوشحالۍ زیری موږ ته راوبخل. هغه د غازي د کانال ډبره موږ کېښودله چې راتلونکي دپاره به د غزمکې به خړوبه کېږي او انشاءالله دا د آبادۍ لور ته یو ګام دی. د سیمې خلکو د کانالونو پر جوړېدو خوښي وښوده او په دې ولسوالۍ کې په اړونده برخو کې د نورو پروژو غوښتنې وکړې. کانال ګټه دا ده چې مخکې به د اوبو بندونه موړې به وړلې او رانه یې ډېر کوو. مثال اوبه به د پاغه مایا روخ یا په دغه باندې رسېدې نه اوبه به بندې بندې کېدې. اوس خو دا دی چې اوبه خوشي کېږي، خپل ادب ته ډېر زر رسېږي. نو موږ ته ډېر خوشحاله یو. دا ولې موږ ته پخې شو په اساسي طور موږ نور هم کوو. تاسو نه دا غواړو تقاضا کوو چې باید نور هم دغسې ښه کارونه د خیره موږ ته وشي په هر ځای کې په هره قریه کې. ډېر د خوشحالۍ زیاتی چې نن داسې پروژې چې هغه د زراعت په بخش کې او هغه عمومي کانالونه دي په کامه کې جوړېږي. او د دې مننه ترې کوو د محترم موین صاحب نه او د خپل وزارت زراعت نه او په آینده کې د سر زمون چې دغه کامه یو پورنپوسه ولسوالي ده او زراعتي ولسوالي ده. نو د دوی نه غوښتنه د ورورې ده چې زمونږ دغه کومې پاتې ویالې دي دغه هم راته سروې کړي او دغه راته په اساسي ډول جوړې کړي. په دې مراسمو کې د کلیو پراختیا معین مهراج الدین شمس، د ولایت سکتوري رئیس فضل ربی حمیم، جلال آباد ښاروال روح الامین حسن، د کامې ولسوال شریف الله فضلي، قومي مخورو او نورو ګډون کړی.